ملګرو سلامونه مو واخلې خدای بخلې صابر صاحب لیکي چې ټول دنیا ته مې د یو سړي صفت کړې ده ما په یو سورو کې څومره محبت کړې ده او زه د دې خار د نفرتونو د بوتانو دشمن ما په دې خار کې د مینو امامت کړې ده زما په چا پیرچل کې چې کم مینان ناشتي د قام د وطن د خاورې د ادب د علم د شعر د فرهنګ یقینا چې زه ډیر خوشبخته یم چې بیا بیا مونږ دغه سی غونډې جوړو خو د غننننې غونډه چې د چا د مخه نه جوړه شوې ده څوک چې ا مان بیهایند د سین دی یا مونږ به ته د واده زلمی وویو یا به ته مونږ د نن ورځې هغه فکر هغه سوچ وویو چې د چا په سر باندې به دغه تاج ایښودی کیږي نو هغه زما کتی پتی محمد حسنین دی محمد حسنین هغه ځوان دی چې د نن نه څلور پنځه کاله مخکې ما هم د ده سره مرکې کړې وې او بیا د ریډیو د لارې د ټي وي د لارې وخت تر وخته زمونږ دغه مرکې دغه ناستی دغه د تربیت سلسلې روانې وي نن محمد حسنین په هغه ډګر باندې ولاړ دی چې د ده د فیسبوک د پاڼې د لارې 1 میلیون یعنی لس لاکه فالوورز را جوړ شوي دي دی د انګلیش انسټرکټر دی په پښتو باندې ماشومانو ته موټیویشن ورکوي دی په ایجوکیشن باندې کار کوي او په تیره د لګیا دی د دې سیمې په ټوریزم باندې په کلچر باندې دنیا ته دا پیغام ورکوي چې زه ساده پښتون پیغام د امن او د مینې یم تا ته مې چا هسې چرته روان تصویر ښودلی دی په دغه تصویر جوړښت کې د ده سره د ده مور هغه ډیر لوی محنت کوي او زه وایم چې هره مور دې د حسنین مور شي چې دا کانشیس پیرنټینګ وکړي چې مونږه د بچو څنګه تربیت وکړو زه دا ګڼم چې دا بچی د قام سبا دی ریډیو تربیت خوشی نو منګه دغه چاپیرچل آبادولې شو شهزادی چې چاته د اوسنا خپل مور ډاکټر شهزادی وای او د دې سره خبرې اترې د دې سره ډیلینګ بیخي د ډاکټرانو غندې کوي په هغه ریسپیکټ او په هغه ادب باندې دا دواړه د هغه مور بچی دي چې د چا ذهني علمی فکری تربیت کیږي زه د هغه هم ډیر عزت مننه کوم زما په چاپیرچل کې ډیر محترم دغه اړخت حیات ناشته زمنګ د سواد د سیمې زمنګ مشرور دا غومن نکوما گوهر جان زمنګ د کریټیو انډستری او بیا په 13 د ستار د سینېنه د زمزمو د راوستو په لړۍ کې یو ډېر ژوندې نوم د هغه سره ناشته زمنګ ارشد خټک صاحب څوک چې په نړیوال کچ باندې زمنګ د آرټستانو پروموټر دی هغه هم د حسنین دغه خيسته بندر خلا جوړه ده شان خان به تاسو پیژنې چې د چا د اردو د پښتو ډېرې داسې اولسي سندرې مشهورې دي چې هغه زمونږ په غوږونو کې او زمونږ په روح کې چورلي هغه هم د دې محفل ښکلا ده او بیا په 13 زمونږه د نن محفل خوشقسمتي د وخت د نبزونو خوشقسمتي د دې دیوالونو د دې ساعتونو خوشقسمتي ډاکټر کرن خان هم موږ سره ناست دی زمونږ د ټولو شریک استاد دی هغه به هم په دغه محفل کې خپله خبره کوي او جمال زمنګ د ټولو د مینیم محبت یو داسې غر چې هر محفل په آباد بیا هغه هم ناشتي مخکې را دینا چې استاد خپل خبرې وکي گوهر جان شان دی خپل خبره شریک کړي مقور کومه حسنین ته چې ډیر سره خپل د کار په اړه باندې کوم اردو کې کوم پښتو کې کوم انګریزي کې چې خپل خبرې شریک کړي جی حسنین پاکستان همیشه هم د سیو ټیررست ټایپ اف کنټری کې د نړۍ کلیئر کیږي خلک سوچ کوي چې پاکستانیان چې دي لایک اغي انډینز موږ ته وایي چې کوم موسلی چې کوم ابراډ والا خلک دي لایک یورپین کنټریز اتسټرا هی موږ ته دسی بیهیو کوي فار ایگزامپل وی ار ټیررست اسپیشلی افټر د ایونت اف 9/11 اتسټرا نو هی موږ ته دسی کیسه مال نظرونه سره پوری خو چې زخپل کوشش ور دسی د موږ ډیر کسانی چې کوشش کوي د پاکستان اصلي شکل خو چې پاکستان د بارود او د توپا پوډه زو د دې سره کوم نه دی بلکې د مينې او د امن د
یو پیغام ورکول ولا کوم چې کوم دنیا کې دا پیغام کول غواړي اور البته که زه خپل د 10 ملیون خبرو کوم نو ما ته په ګون پته چلی د دین علاوه ما ته پته نه و چې زما 10 ملیون فالوور 1 ملیون 10 لکس یس 10 لکس سوري 10 لک فالوور کې دواله چې ما ته دا پته نه و زما پیرنټس ما ته چې دا کې دواله دي اور ما بس خاص زما په نس خاص غرور او زما په خاله دا صرف صرف یو مایلستون دی دا یو ورچوال شیز دی په دې باندې موږ د غرور نه دی کول پکار یا شو آف نه دی کول پکار ځکه ګو ګورو نو الله تعالی دې چې چاله ورکوي ورکوي یې ولا چې چاله یې اخلي یقین نه اخلي سبا ته سبا داسې حالات راشي چې الله دې نه چې اکسیډنټ وشي د پیرنټس اتسټرا داسې قسمه پرابلم نو هغې لپاره خو موږ هسته پکار دی چې ځان ساتي نو غرور نه کول پکار دې نه علاوه خوشحاله ډېر زیات یم په دې ځای کې اسپیشلي چې ما ته موقع ملو شو چې د دې محفل کې سوال Thank you, Dasin, for the گوہرجان صاحب د حسنین د کار پاړه د فکر پاړه لنډوټو کې خپل نظر شریک کړئ زه خو دا سه متاثر کوم دی ماشوم کې لکه ما ته نه ښکاري چې دا د دې ایج خبرې دي او وایي کنه ګاډ گفت دی اوس یې په دې کې یو پوره دا سه 60-70 سال انسان لکه خپل پاک دل دماغ ورکړی دی هغه موږ زړه دی هغه موږ سوچ دی کنه وزخ ورته خپل یو روښانه مستقبل دعا وکړم چې فخر پښتونخوا شي فخر پاکستان شي او د ژوند ټول حسرتونه ټول امیدونه ارمانونه د الله تعالی پوره کړه او الله تعالی دې در باندې د خپل عمر او پلار ډېر ډېر خوشحاله کړي ډېره مینه او احترام ګوهرجان صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه کوم ارشد خټک صاحب زمونږ آسنګ چې ماوي اگر چې دوی په جرمني کې ژوند کوي زمونږ انټرنیشنل پروموټر هم دی خټک صاحب تاسو به د اسنین په اړه څه غواړئ نو اسنین ما سو کوئس الفاظ نشته دی ایکسلنٹ کیا بات ہے ډیر الله او زه خوستان ډیر متاثر شو ما خو په خپل ژوند کې داسې ماشوم چرته نه دی لیدلی چې داسې پیغام او داسې سوچ او داسې ارسه لري ولا زه خو تا باندې پراؤډ ویری نایس تھینک یو خټک صاحب ډیره مینه او احترام خوشحالی ګو دا زمونږ د وطن زرخیزه ذهنونه دي شان خان تاسو به څه خبره شریکوئ د اسنین په اړه باندې جی بالکل ټول سورہ چې دا میناوال دی حسنین بچو ماشاءالله پراؤڈ اف یو آئی وڈ سے ماشاءالله لا قوت الا بالله الله دا مونږ ته دا غس نسل راکی د پاکستان د پر ډېر ضرورت دی دا سه نسل ولا ما خلی یو د چې کله خبره کوله ډېر موټیویشنل وا او ما خلی دا زړه کې وویل چې ماشاءالله لا قوت الا بالله چې الله دې خپل مور پلار د پر نه د پاکستان د پر ڈاکٹر کرن خان سوچ لگیا دے دخل شیر دلاری دا کمپوز دلاری دا سوچ دلاری د دې ماشومان د پاره هم موضوعات راوړي د تعلیم په اړه د ماحول په اړه د کلایمیټ چینج په اړه دا د خیبر پښتونخوا هغه سندرغاړی دی چې د چا په شعر او سندره کې به تاسو د دې وطن سره تړلې هر موضوع ویني د ماشومانو په اړه هم خبره کړې ده اوسنګ چې ما خبره وکړه نن به ډاکټر کرن خان صاحب خپلې صدارتي خبرې موږ سره د اسنین په اړه شریکوي جی ډاکټر کرن خان صاحب ټول نوړاندې خو افسر جانه ستامرنه حسنین مال چې په دغه ریلز وغیرہ کې مخې راغلی وو جی او ما فکر کوم دا به چې داسې مطلب هغه یو کړه چې هغه تیار کړی شوی او خپل پکې صحیح نه خو بس انجکټ شوی نو نن ما ولیدو په اول ځل ډېر زیات او خوشاله شوم او داسې مینه مې په امر الله ماشاءالله ماشاءالله د نظر دې نشي د غفال ورز او د خلق سیوا کېدل او کمیدل او دا راته یو ټوکم را یاد شو یو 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 تکلا سره چې دا غفال ورز په کمی دو راغلی وکړه هغه تا په یو خبرې کړې یو لاګ دې ته جوړ کړو بهرحال د دې کمی دو هغه سیس بم په ذهن کې ساتو یو په وایز یاتې دې بل زه دا ټول صحرا دا ټول کړاو دا ټول د تربیت د غهل ځلې دا ماشوم ساتل پالل روزل
دا ګوره ما په یو ځکی دا اردن یو دا ترانسلیټ کړو ترجمه کړای مې ژباړل مې پاره کې لیکلیو چې سپېخ پل بچی ساتي او ازمره د خپل بچو پرورش کوي کوم خپل بچی وساتو کنه نو خو هغه هیڅ ټول مثال ما ورکو ساتي خو ساتل دي پرورش کول د ازمرو کار د دې د مور او پلار چې کندي کنه دا ډېر لوی خلک دي دا د دې د پرورش نتیجه ده چې حسن محمد حسن نن د خلکو په زړونو کې هم دی او زه باوري ما چې دا ماشوم خدای دې ولا اول جون ورکی او دا ماشوم چې پنځه کاله پس تاسو ګورئ د دې نه به نور ښکلې خبرې کوي نور نوي نوي خبرې نوي نوي ذهنونه به جوړېږي د ده د خبرو نه دی به په خپله مخ په وړاندې ځي او زه به ورته د اباسین صاحب دغه څو شعرونه ډالۍ کړم چې د خپل ژور زړګي په تل کې راته تل ښکاري د خپل ژور زړګي په تل کې راته تل ښکاري او ځان ډېر پردی پردی ګڼي خو ماته خپل ښکاري او د خپل منزل د رهبرانو په غږ نه راپاسي د خپل منزل د رهبرانو په غږ نه راپاسي دا پښتانه راته کاڼه ښکاري یا شل ښکاري نه زر منم نه زور منم نه عقل او فهم منم نظر منم نظور منم نا عقل و فهم منم یو محبت را تدا حلی پیخ حلف کاری پکار دادا که مونگا دا کتون که چی سمرا هم دا بدو خبرو پا زیبانده که تاسو یو کسی مونگا علمیه دادا چی مونگا اووی پختو مولی کو پختو بیا مونگا یو بلتا کنزلیم پا پختو که چون که پختو دا کنزل و جبه منم پختو جبه زمون مور دا پختو جبه زمونگا د یو بل سره د پیژندلو لاره ده اړیکه ده په دغه ژبه مونږ یو بل پیژنو په دغه یو بل مونږ درکو که نه او مونږ ته د دې ضرورت ده چې مونږ خپلې ژبې سره مینه وکړو تاسو هغه ملګري ډېر خلک به مختلف کمنټس کوي مختلف خبرې به کوي مختلف خیالونه به راوړي نو که کم ملګری بده خبره کوي د هغې نه دې تېر شي او دغه عقل دغه فکر چې دغه ماشوم او د دې مور او پلار دغه ماشوم روزلی دی او دی تاسو ته درکوي که ستاسو په سر نه خلاصېږي تاسو سکیپ کولای شئ که ستاسو په سر خلاصېږي نو د ده سره ملګرتیا وکړئ او خپل ماشومان هم داسې کوي چې د محمد حسنین غوندې تاسو ته ډېرې ښکلې روغې لارې وښیي دا د ده د سړي نتیجه ده دا د ده د تربیت نتیجه ده زه ورته ډېر خوشحاله یم مبارکي ورته وایم د ده چې څومره هم فینس دي هغه ټولو ته مبارکي وایم خدای دې وکړي چې زمونږ هر راتلونکی ماشوم د محمد حسنین غوندې او د شهزادې غوندې دلالی ماشومان تربیت یافته یې روزلي او دا به د دې من د دې وطن د دې خاورې اصلي بچیان دي. ډېره مننه مخکې له دې نه چې موږ لاړ شو د کیک د پریکړې دستورې ته زما به آخري خبره د ټولو ملګرو دی زما د محمد حسنین یوه خبره ډېره خوښه شوه استاد جی حسنین وایي چې ما ته دا پته هم نه وه چې 1 میلیونز پوره شوي دی وایي ما ته زما مور او پلار وایي یعنی دې دومره دغه څیزونو کې لاپروا دی دی وایي چې زه خپل کار کوم زه د فالورز او د دې په تکل کې نه یم دا ډېره لویه خبره ده یو دانشور خټک صاحب دا هم ما د هغه نه اورېده چې واوا یا تعریف چې دی نو دا به سر ته نه خېژوئ کنځل به دې ردي او مایوسي به زړه ته نه کوزوئ د حسنین هم هغه فکر دی دی وایي دا ورکول څیزونه دي په دې صرف خپل کار کول پکار دي باقي واوا او به دې ردي او دې ته اړوکاته نه دي پکار بیا هم ډېره زیاته مننه کوم ځان ته مې نږدې که چې د ځانه هم پردی یم زه هم ستا بچی یم او اے د وطن خاورې ستا د مینې لیونی یم زه هم ستا بچی یم کیک دې راوړی شي چې هغه دستورهم شي هغه چېرته دی نادیا کیک راوړه او بیا که ګوهرجانه تاسو ته څه ډالۍ کوئ په ستار کې استاد جی یا کومه ټپه نو هغه به هم به خوند کړي بختور دې شي بختور دې شي Para dejar
داسینا په خسین لخمار کبی خبر استینا غم دا بدی په کور کې وینا بینا نازنینا I'm